أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سورة آل عمران مدنية وهي 220 ركوعا. دریم سپارہ کے دا سورت آل عمران دے پا مدینہ منورہ کے نازل شوی دے دے کے 200 آیاتون دی او 60 رکوگانی دی. اولنی سورت پا قرآن پاک کے سورت فاتحہ، دویم و پسی سورت بقرہ او دا دریم سورت آل عمران دی. پا سورت بقرہ کے اہدنا الصراط المستقیم، خدایا منگتا نیغ لار اخیا. دغ سوال قبول شو او سورت بقرہ کے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. دا ہدایت دا پارا چکم درخواست شویو منظور شو او دا کتاب قرآن دا ہدایت دا پارا اللہ رو لے گا. سورت بقرہ کے احکام اللہ پاک راولے گل، اکثر احکام شرعیہ داغے اجمالی اور تفصیلی بیان اوشو. زمن کے زی پزے دا کافران مخالفت اور داغوی سر مقابلہ ذکر شلا، اور پاخر کے دا دعا پا شکل کے دا الفاظ راغلل وانصرنا علی القوم الکافرین، یا اللہ من سر امدادو کے دا کافرانو پا مقابلہ کے. دے جملہ دعائیہ باندے سورت بقرہ ختم شلا. دا دے حاصل و خلاصہ داوا چی کافرانو باندے دا غلبی دعا اشلا. دے مناسبت باندے دا آل عمران آیاتنا نازل شو چی دا کافرانو سرا معاملات پلاس باندے او پج باندے جب باندے مقابلہ پدے کے بدا جہاد ضرورتی لکچ وانصرنا علی القوم الکافرین تشریح او تفصیل پدے کے راگئی. دا سورت آل عمران ابتدائی آیتنا تقریباً اتیا. دا دے شان نزول دا سلے کہ دا نجران دا علاقے عیسائیانو یو وفد پیغمبر علیہ السلام لراغی.
او دغه وفد مشر ابو حارثه ابن علقمه د علم په اعتبار باندې د عیسایانو یو ډیر لوی لاټ پادریو. دی په اصل کې عربیو، بنی بکر ابن وائل قبیله سړیو، پوخ عیسائی شو. د روم بادشاہانو د ډیر تعظیم کو، دله به ډیر مالی امداد ورکو، دله ډیر ګرجی جوړ کړي او د مذهب په اعتبار باندې اوچت منصبونه او عہدې دله ورکړي وي. نو دا وفد د پیغمبر علیہ السلام په خدمت کې حاضر شو او اختلافی مسئلے پاغے کے پیغمبر علیہ السلام سره باس کو. د دوی د سوالونو په جواب کې د سورت آل عمران تقریبا 84 آیاتونه نازل شوي دي. د عیسایانو لومبنه بنیادی عقیده دا ده چې عیسی علیہ السلام په خپله باندې خدای دی، یو خدای دی او په خپله عیسی علیہ السلام دی، یا درې خدایان دی. نو یو عیسی علیہ السلام دی، یو بی بی مریم او یو الله. او درېمه عقیده دا ده د بعضې خلکو د عیسایانو چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی، یا خو ثالث و ثلاثه درې خدایان دی، یو عیسی علیہ السلام، یو بی بی مریم او یو الله. د یوې ډلې دا عقیده ده ثالث و ثلاثه. د یوې ډلې دا عقیده ده چې بعینه عیسی علیہ السلام په خپله الله دی، او د درېمې دا عقیده ده چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی. نو په دې ابتدائی آیات کې توحید خالص الله یو دی دا د دعوی په شکل کې بیانیږي چې الله یو دی، او بیا په دې باندې عقلی او نقلی دلائل پیش کیږي. الله یو دی، حی او قیوم دی. نو په دې مناظره کې پیغمبر علیہ السلام د عیسایانو ته وایي چې تاسو خو پوهیږئ چې الله جمدی دی، مرګ پې نه راځي او تمام مخلوق ته وجود ورکړی دی، سامان د بقای پیدا کړی دی، په خپل قدرت کامله باندې دا تمام نظام قائم کړی دی. الله دغه ذات دی وی. او اوس د دې په مقابله کې عیسی علیہ السلام ته وګوره، مرګ به پې راځي که به پې نه راځي. عیسی یأتی علیه الفنا، په عیسی علیہ السلام به فنا راځي. نو عیسایانو ومنل وی او بېشک نو چې په چا باندې فنا راځي خپل ځان باقی نشي پاتې کولی، ځان له همیشه بقا نشي ورکولی، بل له به څه بقا ورکي، نو داسې ذات خدای نشي کېدی. د عیسایانو د بعضې خلکو دا عقیده ده چې عیسی علیہ السلام وفات دی. نو پیغمبر علیہ السلام ورته وفرمایل چې ان عیسی یأتی علیه الفنا، راضی به پې فنا. نو که ورته دا ویلي چې اتا علیه الفنا، فنا پې راغلی ده، نو دوی بیا ډېر زیات خاموش کړي وو. خو پیغمبر علیہ السلام ورته چې یأتی علیه الفنا، نو دوی دام غنیمت وګڼو چې ځه رستو به پې فنا راځي، موجوده فنا خو یاده نه کړه. د مسلمانانو دا عقیده ده چې په عیسی علیہ السلام فنا نه ده راغلی، جمدی دی، قیامت نه مخکې به دنیا ته تشریف راوړي، واده به کوي، بچی به کېږي، رستو به بیا وفات کېږي. اوس جمدی دی. الف لام میم الله لا اله الا هو. رمنی الف لام میم دا حروف مقطعات تی، جدا جدا حرفونه دي او د متشابهاتونه دي
او د متشابهات په معنا باندې الله او د الله رسول ښه پوهېږي او دا د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم ترمنځ د راز خبرې دي بل څوک پې پوهېږي نه او په قیامت کې انشاءالله ټول به پې پوهېږي الله لا اله الا هو الله داسې ذات دی لا اله چې نشته دی لایق د عبادت الا هو بغیر د الله نه الحي القيوم جم دے تل تر تلا الحيو جم دے تل تر تلا القيوم قائم دے پر تدبیر دا مخلوقاتو نزل عليك الكتاب بالحق اللہ نازل کری دیتا تا کتاب قرآن پاک بالحق فحق صلاح مصدقا لما بین یدیه دا قرآن تصدیق کون کرے لما دا اغی کتابنو بین یدیه چی دا قرآن نمخ کراغلی دی وانزل التوراة والانجیل من قبلو او اللہ نازل کرے دی توراة و انجیل من قبلو مخ دا قرآن هدى للناس وانزل الفرقان ہدایت دے دخل کو دا پارا وانزل الفرقان اللہ نازل کرے دا قرآن فرق کو ان کی پا مابین دا حق او دا باطل کی ہر زمانہ کی دا اغی زمانے مناسب کتابنا راغلی دی او ہر یو کتاب اسمانی دا حق او دا باطل پا منز کے دا حلال او دا حرام پا منز کے دا دروغ او دا رشتیا پا منز کے فیصلہ کو ان کی کتابو قرآن اور تمام آسمانی کتابنا دا حق دی ان الذين كفروا بآيات الله بے شک اغا خلق چی کفر کرے پایاتون دا اللہ بانے لهم عذاب شدید دی دا پارا عذاب دی سخت ان الذين كفروا بے شک اغا خلق چی کفر کرے بآیات اللہ پایاتن دا اللہ لهم عذاب شدید دی دا پار سخت عذاب دے واللہ عزیز ذو انتقام اللہ پاک زبردست دے ذو انتقام خاوند بدلے دے مجرمان با بغیر سزا پریگ دینا دا اللہ نسوک تختیدی نشی نو پدے کے دا عیسیٰ علیہ السلام الوہیت باطل کے دو تا اشارہ را کہ عیسیٰ علیہ السلام الہ نہ دے عیسیٰ علیہ السلام خدے نہ دے عیسیٰ علیہ السلام دا پار اقتدار کلی ثابت نہ دے عیسیٰ علیہ السلام تا یہود و نقصان رسو ارادے کرے ہو دا وجلو ارادے اکڑلا نو عیسیٰ علیہ السلام و تا منت زاری کری دی خدا کے خلق دا عیسیٰ علیہ السلام اگا منت زاری منلی ندی نو عیسیٰ علیہ السلام دا یہودیانو دا پنجنا پخپل ازان نشو خلاصو لے بلبت سخلاص کی ظالم تی نشو خلاصو لے بلم تی نشو خلاصو لے نو عیسیٰ علیہ السلام سنگ خدای شو یا دا خدای زوی شو چی دا یہود نو خیزان نشو خلاصو لے او زوی دا پلار پشانتی وی نو چی دے دا خدای زوی دے نو خدای عزیز زبردست دے نو دا زوی بیم زبردست ہو نو نا خدای دے نا دا خدای زوی دے بلکہ دا اللہ مخلوق دے دا اللہ بندہ دے دا اللہ رسول دے واللہ عزیز ذو انتقام اللہ پاک زبردست دے ذو انتقام خاوند بدلے دے ان اللہ لا يخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء بے شک اللہ پاک چدے لا يخفى علیہ شیء نپٹی گی پدے اللہ باندے سشے فی الارض پزمک کی ولا فی السماء او نپا اسمان کے اسمان اوزمک کی دا اللہ نا حیث شے ہم پٹن دے دا تمام اشیاء و علم اللہ تا حاصل لے دا اللہ علم
محیط تے تمام اشیاء ورغلے دے یو سکنڈ پارا ہم دا اللہ دا نظرنا سوک پٹیدی نشی دا تمام مجرمان دا اللہ دا نظر لاندی دی پٹیدی نشی تختیدی نشی بچکیدی نشی عیسیٰ علیہ السلام خدے ندے ذکر چی علم محیط دا اللہ پشانت ورطا حاصل ندے هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء دا اللہ غزات تے يصوركم جستاسو تصویری جوڑ کرے دے فی الارحام پرحمونو کے دمیندو پرحمونو کے استاسو تصویر جوڑ کرے دے کیف یشاء سرنگی چی اللہ اغواری دا خپل علم او دا حکمت مطابق اللہ کمال قدرت لری دا مور پر رحم کی چسنگ نقشہ اللہ جوڑی نو اللہ جوڑ کی کہ مذکر جوڑی کہ مؤنث جوڑی خوبصورت جوڑی کہ بدصورت جوڑی کامل جوڑی کہ ناقص جوڑی نو دا اللہ کاریگری دا پا لکنو پا کروڑنو پا اربونو بندیان جوڑی او دا ہر بند شکل دا بلنا پا فرق وی اللہ شکلو نہ جوڑی او دا اللہ پا کارخانہ کی کمی نرازی کہ پا ظاہر تا تا دو کسان یو شانت اخکاری خام خواب پا اغوی کے با فرق وی لکہ دو برغرونا پیدا شی خلق وی منگ پہ تیرزو دا خو یو شانتی دی او پا اغوی کے خاص فرق وی ظاہر شکل یو دے خو فرق پکشتا نو دا لکونا کروڑونا اربونا بندیان چے اللہ جوڑ کری دی نو دا ہر یو شکل دا بلنا جدا دے بیا دا لاس پا دے گتو بانے چے کم نقش دے دا کمی کرخی دی دا کرخی دا ہر انسان دا بلنا جدا دی نو بندہ چے گتو لگئی پا یو کاغذ باندے نو اغے کم فرق دے دا لکونو انسانانو دا گتو کرخی دا یو بلنا جدا دی نو دا عجیبہ کاریگری دا سوک کی دا اللہ کی انچی گتا ندا او پا دی انچی گتا کے تقریباً دا ہر چا نقش جدا دے تقریباً شپگوہ انچ مخ دے پا دی شپگوہ انچ نقشوں کے ہر نقش دا بلن جدا دا اللہ چا سنگ غواری جوڑی ہے یصورکم فی الارحام کیف یشاء تصویر جوڑی ستاسو فی الارحام پر رحمونو دا میندو کے کیف یشاء چا سنگ اللہ اغواری لا الہ الا ہو نشتر لائق دا عبادت او بندگے الا ہو مگر دا اللہ دے العزیز چی زبردست دے الحکیم حکمت والا دے هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هو الذي دا اللہ غزات دے انزل عليك الكتاب یہ نازل کرے دے علیک تا الکتاب قرآن پاک کتاب منہ آیات محکمات بعض پدے کے آیاتنا محکم دی واضح المانا دی صفا واضح مانے دا کہ پجب بند پوئی گی نو دا دے بعض آیاتنا تچے اگورے نو پمانے سڑی پوئی گی نزل علیک الکتاب پدے باندے عرب پوئی گی اللہ تا کتاب نازل کرے دے او بعض آیاتنا دا سری بعض الفاظ دا سری کہ پا عربیت باندے بخف ہوئے گے خدا دی الفاظنا چی دا اللہ سمراد دے پاگی بند پوئی گی دا واضح المعنی آیاتنا واضح الدلالات آیاتنا دا اصل کتاب دے کہ عبادات تی و کہ معاملات تی پدے باندے بنا دی دا نجران دا علاقے دا عیسائیان و وفد دوی چے عاجز شو مناظرہ کے پیغمبر علیہ السلام سا خاموش پاتی شو
نو بطور معارضہ پیغمبر علیہ السلام تو وی دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارکے ستاسو پر قرآن کے الفاظ راغلی دی کلمت اللہ روح منہ وی دا الفاظ چی راغلی دی زمانگ دا مدعا ثابتولو دا پارا دا الفاظ کافی دی ہارون الرشید بادشاہ پا زمانہ کی یو عیسائی ڈاکٹرو اگر آگے ان طبیبا حاذقا نصرانیا جاء للرشید فنظر علی ابن الحسین الواقدی ذات یوم علی ابن حسین واقدی سرا یورز مناظرہ اکلا فقال ان فی کتابکم ما يدل على ان عیسیٰ جزء من اللہ ویستاس پدے کتاب کے پدے قرآن کے دا سے الفاظ شتا چی دلالت کی پدے چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ جز یعنی دا اللہ زوی دے او بیا آیات اولست کلمت القاها الى مریم وروح منه دا آیات اولست فیستاتو دے قرآن نہ معلومی گی کہ دے جز دا اللہ نہ دے روح منہ نو علی ابن حسین واقدی اغوطا زمن دے قرآن کی بل آیاتم دے لگوت کے دا وسخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض جمیعا منہ اللہ تاسو دا پارا مسخر کری دی اغسا چی اسمانونو کری او اغسا چی پزمک کری جمیعا منہ دا طول دا دے اللہ دا طرفنا نو جمیعا منہ کتا دیتا گورے چھے وروح منہ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا روح منہ جز دا اللہ دے نو دا ازمک و اسمان و سچ پزمک اسمان کری جمیعا منہ دا طول دا اللہ اجزا شو نو دا طول دا اللہ زامن لڑا شو فقال اذن یلزم ان تکون جمیع الاشیاء جزء منہ دینا کو معلومی گی چی جمیع اشیاء دا جز دا اللہ دی دا اللہ بچی دی فبہت النصرانی و اسلما ویدا عیسائی ڈاکٹر حیران پاتے شو او اسلام قبول کے مسلمان شو وفرح الرشید فرحا شدیدا و ہارون الرشید بادشاہ دیر زیاد خوشحال شو وآت الواقدی صلتا فاخرا او واقدی تے دیر وے انعام ورکو نو دے قرآن پاک کے آیاتو نبی دا بعض معنی واضح را او دا بعض معنی واضح نرا نو دا بعض کسان دا واضح معنی پریگ دی او چی دا کم واضح نرا اغی پسیشی نو دا قرآن پاک اغا آیاتنا چی واضح دی اغی با نزان کوئی کا او کم چی واضح ندی نو دا اغی غیر واضح مانا دی واضح تا مقابلہ کا دی سر اگورا نو کم دے کی چی دا اللہ چی متکلم دی دا اغا مراد مبہم وی غیر متعین وی نو صحیح طریقہ دارا چی دا اغا مبہم غیر متعین دے واضح تراجع کا نو کم مانا چی دا دے واضح نا خلاف روزی نو دا غی قطعا نفی دے اکریشی نو دا متکلم مراد با اغا اگانلی شی کم چی محکماتو کرے دا محکماتو نا مخالف ندے دا سی تعویل و توجیح با نکے کہ دا محکماتو نا مخالف مانے روزی نو دا عیسیٰ علیہ السلام بارکی لی ان هو الا عبد انعمنا علیہ عیسیٰ علیہ السلام ندے مگر زمنگ بندرے منگ پہ انعام کرے رے بل فرمائی ان مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم حال دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پنیز
دا آدم علیہ السلام پشانتی دی خلقه من تراب اللہ پاک آدم علیہ السلام دا خورو پیدا کر نو دا عیسیٰ علیہ السلام چی پلار نشتا نو توی چی عیسیٰ علیہ السلام لپلار نشتا نو اللہ پلار دی نو دا آدم علیہ السلام خو نمور شتا و نی پلار شتا دا غب پلار سوک گنی نو چام ندیر چی دا آدم علیہ السلام پلار اللہ دی نو دا عیسیٰ علیہ السلام پلار اللہ ندی نو دا آیاتونا یادا سے نور آیاتونا دینا معلومی گی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پسندیدہ بندہ دی دا اللہ مخلوق دی خدای ندی دا خدای زوی ندی اس کے یو بندہ دا محکمات واضح المعنی آیاتونا دے تسترگی پٹی کی او عیسیٰ علیہ السلام تا کلمت اللہ یا روح منہ دے تو گوری او دے پورین خطی وی چی بس دا آیاتونا چی دینو دینا معلومی گی چی عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوی دی نو دا خلق کو گرفتار والا دی فاما الذین فی قلوبهم زیغ دیتا کو گرفتار خلق اللہ پاک وی دی نو کم چی سلیم الفطرت وی دا متشابہات و پبارکی اگوی پا تحقیق و تفتیش پسیزینا بلکہ اجمالاً پا دی آیاتون ایمان روڑی چی دا دینا دا اللہ سمراد دے بس دق حق دی او دا کلام برحق کلام دے او دا یو مصلحت دا وجنا اللہ دا دے معنی منگتا ندخ کارا کرے نو دق لار دا سلامتیا او دا احتیاط تا او دا چازلون چکاگلی محکمات واضح المعنی آیاتونو تا استرگی پچی کری لی او متشابہاتو پس لگی دلی دی دا خپل خواہش مطابق داغی معنی رو باسی دق خلق غلط تی او دی دا پارا سخت عذاب دی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی چی کل دا سی خلق اوینے چی اگر دا متشابہاتو پا تفتیش کے لگی دلی دی دا سی خلقو نلری و تختا دا اگر خلق دی چی دا دوی ذکر اللہ قرآن کے کرے دی یو حدیث مبارک کے راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما تا پخپل امت باندے دا دریو خبرو یر دا اول دا چی مال با دیر زیاد شی نو دا دی پا وجہ باندے یو بل سر حسد کے مبتلا شی قتل و قتال بشورو شی دویم دا چی دا کتاب اللہ با مخ تا کلو شی مطلب دا چی دا ترجمے پا ذریعہ باندے امی او جاہل اغا دا پوئی دعوی شروع کی چی دا اللہ پا کتاب خپوئی گم او پدے کی دا سے خبری دی چی پاگے بندن نپوئی گی یعنی متشابہات نو دا متشابہات و دا مانو دا پوئی دو کوشش بشورو کی حال دا دے چی دا دے مطلب صرف اللہ پہ جنیبل سوکنا درم دا دوی علم بزیاد شی ضائع بے کی او دا علم زیادے دو کوشش بیا پریگ دی هو الذي انزل عليك الكتاب دا اللہ غزات تے انزل عليك الكتاب چتا تے کتاب نازل کرے قرآن منه آیات محکمات بعض دین آیات ندی محکمات واضح المعنى دی واضح الدلالات دی ہن ام الكتاب دق اصل دا کتاب دے دا عمل لپارا و اخر متشابہات او بعض نور متشابہات تی خفی المعنی پٹ معنی والا دی فاما الذین فی قلوبهم زیغ پس ہر چی اغا خلق دی چی داوی پزلنو کی کوگوالے دے فیتبعون ما تشابہا ندوی کوششو پہ روی کئی ما دا اغی تشابہ منہو چی متشابہات تیو خفی المعنی دی ابتغاء الفتنتے دا پارا دا فتنے طلب کولو وابتغاء تأویلہ او دا پارا دا معلومولو دا معنی و دا تفسیر دا اغی وما يعلم تأویلہ
علم نلری د تفسیر او د معنی د دی الا الله مگر یو الله اللہ تا دے معنی و تفسیر معلوم دے والراسخون فی العلم یقولون او کم چے مضبوط علم والا دی اہل سنت والجماعت والا والراسخون فی العلم او مضبوط علم والا یقولون اغوی آمنا به من پدی بانی ایمان روڑے دے کہ محکمات تی کہ متشابہات تی من پدی بانی ایمان روڑے دے کل من عند ربنا دا طول زمانگ دا رب دا طرف ندی وما یذکرو نصیحت نقبلی پدی باندے زان نپوئی پدی باندے الا اولو الالباب مگر خاوندان دا علم ربنا لا تزغ قلوبنا اے زمانگ ربا مکہ وزلنا زمانگ بعد اذا ہدایتنا رست دا دین چتا منگ تا ہدایت کردے وَهَبْ لَنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً راؤ بخی منگتا من لدنک دقبل جانبنا رحمتا مہربانی و رحمت انکا انت الوہاب بے شک وربخن کی ربنا اے زمن ربا انکا جامع الناس بے شک تراجم کون کی دخل کوئی لیوم فاغر وز کی لا ریب فیہ چہ حس شک شبہ نشترے پراتلو دا غیر وز کی دا قیامت روز ان اللہ بے شک اللہ پاک لا یخلف المیعاد مخالفت نکی دخپل وعدے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد صدق الله العظيم سورة آل عمران دریم سپارہ لسم آیات ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم دا آیاتنهم دا نجران دا علاقی دا عیسایان مبارکی نازل شوی دی پا دلائل سرا دویت حق واضح شوی دی و بیاهم دا مال او دا دولت او دا کبر او دا غرور پا نشکی دا حق قبل ولنا مخی اڑولی دی دا دوی دا وعید او دا صدا پا حقلا دا آیاتنا نازل شو پا آخرت کے مال اولاد سپکار نرازی آخرت کے با ایمان او نیک عمل پکار رازی چی ایمان او عمل صالح نوی
دوی تشلاس اخرت تلاړ شي نو د جهنم خشاک بی. د آخرت د عذاب نه علاوه دنیا کې هم دوی ته به سزاګانې ملاویږي. لکه دوی نه مخکې فرعون او د هغه ملګري تیر شوي دي، په دنیا کې هم سزا ورکړی شوې ده او د آخرت سزا به هم ولوي. ان الذين كفروا بیشک اغا خلق چه کفر کړي دي کافران دي، لن تغنی عنهم هس فکار بران شددوی اموالهم مالون ددوی ولا اولادهم او نبچی ددوی من الله دا اللہ پا مقابلہ کی شیئا حس شے. وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ او امداق کسان خشاک دا دوزخ دی کدأب آل فرعون دأبهم کدأب آل فرعون حال دا دی پشانت دا حال دا فرعونیانو دی. والذین من قبلهم او اغا خلق چی دوی نمک تیر شوی دی کذبوا بآیاتنا نسبت دا دروغ اکڑو آیاتون دا منگتا فأخذهم اللہ پس اللہ انی ودی لرا بذنوبهم پس سبب دا گناہن دا دی. واللہ شدید العقاب اللہ پاک سخت عذاب والا دے. دا نجران دا علاقے وفد پیغمبر علیہ السلام لچراتا دا عیسائیان وفد مدینہ منورے ترا روان دی. پلارکی دا دوی لوی عالم لاٹ پادری ابو حارثہ ابن علقمہ پا قچر سورو وی دے قچر تندک اوو او ابو حارثہ ابن علقمہ دا قچرنا کترا اغرزیدا نو دا ضرور کرز ابن علقمہ دا اغد خلین دا الفاظ اوتل تعسل ابعد ابعد دے ہلاک شی. نو دا ابعد نا مراد دا پیغمبر علیہ السلامو یعنی پیغمبر علیہ السلام تے خیری اکڑی. ابو حارثہ دے خپل رور تا پکار شو بل تعست انتا تد ہلاک شی. تعست امک استاد مور ہلاک شی رور توی. اتشتم رجلا من المرسلین آیا تیو دا سے سڑی تا کنزل کے چاگہ دا پیغمبرانو نارے دا سے سڑی پا حق کے غلط خبر کے چاگہ پیغمبر دے. انہو الذی بشر به عیسیٰ دا اغا پیغمبر دے چی دا زیر عیسیٰ علیہ السلام ورکڑی دے. وَإِنَّهُ لَفِي التَّوْرَاتِ او دا ذکر پا تورات کی راغلے دے. وَاللَّهِ إِنَّهُ لَنَبِيٌ قسم پا اللہ دا پیغمبر دے الذی تنتظرہو اغا پیغمبر چتے انتظار کے. را روان دا پیغمبر علیہ السلام مقابلے دا پارا و مناظرے دا پارا دے ہو پا قسم باندے وے چی دا پیغمبر دے و پا حق پیغمبر دے. نرور و توئی چتوے چی دا پیغمبر دے نو ایمان پہ ولی نروڑے. کرز ابن علقمہ لاٹ پادری خپل مشر رور توئی وی چتوے چی پیغمبر دے فما یمنعک منہو
وانت تعلم هذا کہ تد نبوت او د رسالت دومره علم او یقین لري نو پد ایمان ولی نه روڑی سرو کاوٹ تی دتا دو نا پوخ یقین سر او پا قسم سر وی چی پیغمبر دی او زد رور ما تر کنزل او خیره موکلل دستا پا ایمان روڑو کی کم رو کاوٹ تی چی تا ایمان نه روڑی نو لاٹ پادری ابو حارثہ ابن علقمہ پل رور توئی لأن هؤلاء الملوك اعطونا اموالا كثيرا دا عیسایانو بادشاہان منگتا دیر زیاد مالون را کری دی و اکرمونا او زمانگ دیر اکرام و عزت کری دی فلو آمنا به لأخذوا منا كل هذه الاشیاء کچر من پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان روڑو دا بادشاہان با زمانگ ندا طول سیزون والی حیث شیب امرا سر پاتی نش طول برانو والی وی دا خبر کرز زڑت واچولا او قسم اخوڑا چی سو پور مدینه منوری تا رسیدل نیم ایمان می نی روڑی تر اغیب پا آرام نکینم او پا اوخ سور شو او زان سره دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مدح کی خکل شیرون ویل او پیغمبر علیہ السلام تا دا دے وفد نمخ کے او رسید دا وفد نمخ کے پیغمبر علیہ السلام تا او رسید او ایمانی روڑ مسلمان شو گورا دا عیسایان دوی پیغمبر علیہ السلام خب کلک یقین سر پیجندل دی کہ پیغمبر دی خود دنیا اسرا کرے را او پا پیغمبر علیہ السلام ایمان نروڑی نو دے آیاتونو کے آخری آیات کے اللہ پاک یہود تا او نور کافرانو تا خبرداری ورکی کہ دیر زر پا دنیا کے بدا مسلمان پا مقابلہ کے تاسو مغلوب او کمزوری شے قتل بکلی شے سبا دا وطن اشڑلی شے سبا جزیہ قبول کے او دا مسلمانانو دا حکومت او قوت لاندے با جن تیرے وے او آخر کے با جہنم تا شڑلی کے گئے ان الذین کفروا بے شک اغا خلق کے کافران دی لن تغنی عنہم اموالہم حس پکار برا نشی دوی اموالہم دوی مالونا ولا اولادہم او ندوی بچی من اللہ دا اللہ پا مقابلہ کے شیئا حصے و اولائکا ہم دا خلق ہم وقود النار دا دوزخ خشاک دی کدا اب آل فرعون حال دوی اشانت دا حال دا فرعونیانو دی والذین من قبلهم او اغا خلق چی دا دین مخ کی تیر شوی دی کذبوا بآیاتنا دوی نسبت دا دروغ کریو آیاتون زمانتا فاخذهم اللہ بذنوبهم پس اونی و اللہ دی لرا پس سبب دا گناہونو دا دی واللہ شدید العقاب اللہ پاک سخت عذاب والا دے قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون پیغمبر علیہ السلام دا مدینہ منورے یہودیانو تا خبر ورکو قل للذین کفروا ستغلبون او فرمائے پیغمبر علیہ السلام للذین کفروا اغی خلقو تا چی کفر کردی ستغلبون وتحشرون زرد چی تاسو با مغلوب شے وتحشرون الى جہنم او جہنم تب راجم اکلے شے وبئس المہاد دیر ناکار دے دورت لو دے یہود
نسوارا مشرکین عن قریب د خدای لخکر په مخ کې با شکست خوري دا به د دنیا ذلت او رسوائی او په آخرت کې به جهنم ته ځي بعض روایاتو کې دي چې د بدر نه فاتحانه انداز کې پیغمبر علیہ السلام مدینه منوره ته واپس شو د بدر جهاد وشو او پیغمبر علیہ السلام مدینه منوره ته واپس شو نو یهود راجم کړل ورته ویل وی حق قبول کې کني د قریشو چې څه حالو هغه حال بس تاسو بشي نو یهودیان پیغمبر علیہ السلام ته وی اے محمد صلی الله علیه وسلم دوکه کېږه ما یو څو بې تجربې قریش باندې تا فتح حاصله کړله نو ته دوکه کېږې نو موږ لم چیلنج راکې که موږ سره مقابله راله نو پته به دې ولګېږي موږ تجربه کار سپیان یو او ډېر بهادر یو نو موږ ته چیلنج مه راکوه چې مسلمانان شیکني نو د قریشو په شان انجام بوي پیغمبر علیہ السلام ته یا معشر یهود اسلموا قبل ان یصیبکم الله بما اصاب قریش اے د یهودو ډلې اسلام قبول کې مخکې د دې نه چې تاسو ته داسې مصیبت ورسېږي لکه قریشو ته چې ورسېده په دوکه کېږه مه د هغوی تجربه نه وه زموږ ډېره ښه تجربه ده چې جنګ کې را سره مخامخ شو نو پته به دې ولګېږي موږ د هغوی په شانتې نه یو خدای وایي اوس به برابر شي نو د وطن نه وشړلی شو څوک مړه شو او بعض روایاتو کې دي چې د بدر جنگ او په هغې کې د مسلمانانو فتحه د یهودو ولیدله نو زړه دې طرف ته مایل شو چې موږ مسلمانېږو او بیا یې دونه تعظیمه کوي لږ صبر وکړې نو بل کال نه بیا د احد جنگ وشو جنگ احد نو په هغې کې عارضي طور باندې مسلمانانو شکست وخوړه نو د یهودو زړه بیا مضبوط شو حوصلې بیا موندې او مسلمانانو سره چې کوم وعدې یې کړې وې هغې کې وعده خلافي شروع کړله کعب ابن اشرف د شپېتو کسانو سره لاړه مکې معظمې ته ابو سفیان او داسې نور قریشي سردارانو سره ملو شو او د پیغمبر علیه السلام مقابلې ته تیاری شروع کړ نو الله پاک آیاتونه راولېږل قل للذین کفروا اوایا هغې خلکو ته چې کافران دي ستغلبون زر دې چې تاسو به مغلوب شئ شکست به وخورئ په دنیا کې به ذلیل شئ وتحشرون الی جهنم او تاسو به راجمع کړئ شئ جهنم ته په قیامت کې وبئس المهاد او ډېر ناکاره ځای ته ورتلو د دې ډېر ناکاره ټکانه ده قد كان لكم آية في فئتين التقطا د بدر په میدان باندې یو ډله د صحابه کرامو ده چې هغه 300 او 14 دي او بل طرف ته یو لویه ډله د کافرو ده چې تقریبا 1000 دي د 1000 کافرانو سره 900 اوښانو 100 سره اسونو 900 اوښان 100 اسونه بل طرف ته صحابه کرام 313 دوی سره اویا اوښانو 2 سره اسونه دي او 6 سره زغرې دي او 8 سره تورې دي لښکر دی میدان کې جنگیږي د صحابه کرامو لښکر
314 او یا وسره اوخان دي، صرف 2 وسره اسونه دي، 6 وسره زغری دي او 8 وسره توری دي. او کافران 1000 لخکر، 200 اوخان، 100 اسونه او وسلې وسره ښه برابر دي. عجیبه خبره دا ده چې هرې ډلې ته خپل مخالف فریق د خپل ځان نه دوچن په نظر راتلل. د دې نتیجه دا وه چې د کافرانو په زړه کې د مسلمانانو د ډیروالي تصور راته، نو یره پرې راله. او مسلمانانو چې د خپل ځان نه کافر دوچن لیدل، نورم د خدای طرف ته متوجه شو او کامل توکل او استقلال سره د خدای په دې وعده باندې چې ان یکن منکم 100 صابرة یغلبوا 200، چې که مسلمانانو تاسو کې 100 کسان صابران وي نو په 200 کافرو به غالب را دی. په دې یقین مضبوط شو او د فتح او د نصرت امیدواران شو او د کافرانو د تعداد پروا ونه کړله. دواړه ډلې یو بل ته مخامخ شولې. که کافرانو ته د مسلمانان 313 ښکارېدل نو ډېر به پې زړه ورو. نو مسلمانانو ته خدای ډېر ښکاره کړي چې د کافر زړه کې روب راشي، زړورتیا پې د کافر رانی شي. مسلمان ته الله دا کافر د ځان نه دوچن ښکاره کړل. مسلمانان 313 وو، دا کافران ورته زر نه ښکارېدل، دا ورته 626 ښکاره شو، 606. وی یو په دوه خو موږ ډېر ښه جنګ کولی شو. مسلمانانو وی که موږ 313 یو نو دا 626 دي، نو ښه ډاډه پې ورغلی. او د کافرو ځان ته کتل، دوی 1000 کسانو، دا مسلمانانو ته 2000 ښکاره شو. وی دا خو دونه ډېر کسان راغلي دي، نو ویرېدل. مسلمانانو ته خدای ډېر ښکاره کړل او مسلمانانو ته دا کافران خدای لږ ښکاره کړل. نو په یو بل باندې ښه ډاډه ورغلل. خو چې کله عین د جنګ مقام راغی نو بیا نقشه بدله شوله او لږ وخت کې الله پاک مسلمانانو ته کامیابی ورکړ. په دې جنګ کې د بدر په دې جنګ کې الله فرشتې را لېږلې وي. د بدر په موقع باندې فرشتې راللې او د مسلمانانو سره هغوی یو شان څنګ په څنګ باندې او جنګ یې د کافرو سره کو. په بدر جنگ د کافران ټول د مکې راځي او جنگ له ملایکې راځي. کفار په ماتې شو روان، اوس په خولې راځي او جنگ له ملایکې راځي. نو الله پاک فرشتې را لېږلې وي. یو صحابي وایي ما له یو کافر د والو اراده وکړه، و چې ور مخکې کېدم زما نه مخکې هغه کافر په ځمکه را پروت و، فرشتو والو ښکته یې را غورځولی. بل یو صحابي وایي په اس باندې څوک سور دی او اس ته یې وی اقدم یا خیزوم، وایي اس مخکې شو. وایي ما په یو کافر د ګزار کولو اراده کړې وه، دغې اس والا هغه ووو او ښکته یې راوغورځو. پیغمبر علیه السلام وفرمایل خیزوم چې دی نو دا د جبرائیل د اس نوم دی او په دې اس جبرائیل په خپله ناستو جنګ کې شامل شوی دی. د بدر جنگ له چې کم فرشتې راغلي دي هغوی وی پټکي په سر کړي وو او دې میدان کې هغوی جنګېدلي دي. قد كان لكم آیة فی فئتین التقطا، په تحقیق سره ستاسو د پاره آیة نشانی د قدرت د الله ده، فی فئتین په دوو ډلو کې التقطا چې یو بل ته مخامخ شولې،
یو ڈل دا مومنانو 313 بل ڈل دا کافرانو 1000 فئتن تقاتل فی سبیل اللہ یو ڈل دا اللہ پلار کی جنگی دلا و اخرى کافرتن او دویم ڈل دا کافروا یرونهم مثلیہم رأی العین یرونا لدد کافرانو هم دی مسلمانانو لرا مثلیہم دا زان ندوچن دی کافرانو چی 1000 دی دا مومنانی لدل دا زان ندوچن 2000 و تخکاری دل رأی العین پا لدل دسترگو یرونهم لدد دی مومنانو دی کافرانو لرا مثلیہم دا خپل زان ندوچن دا 313 پدے باندے 626 ور تخکاری دل رأی العین پلی دل دسترگو باندے واللہ یؤید بنصرہ اللہ پاک مضبوطی قوت ورکی بنصرہ پقپل امداد باندے من اغچاتا یشاؤ جدا اللہ خوخشی ان فی ذالک لعبرت لأولی الابصار بے شک پدے کے ان فی ذالک بے شک پدے کے لعبرتن عبرت و نصیحت لأولی الابصار خاوندانو دسترگو دا پارا لیدن کو دا پارا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة زین للناس خشتکلی شویری للناس دے خلقتا حب الشہوات محبت دا مشتہا سیزنو دا مرغوب سیزنو مرغوب سیزنو مشتہا سیزنو سشیری من النساء جاغ زنان دی والبنین او زامن دی والقناطیر المقنطرت او دیر مال خزانی دی من الذهب والفضت دسرو زرو دسپنو زرو والخیل المصومت او نشاندار اسنا والانعام او چار پیان والحرس و پٹی ذالک متاع الحیات الدنیا دا فیدا دا دنیا دا زندگی دا واللہ عنده حسن المآب اللہ پاک سر دیرخ ٹکانا دا دا دنیا دا محبت سیزن سرا محبت فطری شیری دا بندہ پذل کے خام خام محبت رازی خو پیو اندازہ کے پیو مقدار باندے دا محبت خدے او دا اغی اندازے نا زیاد محبت خندے نو دا دیر محبت دا رأس کل خطیئت حب الدنیا محبت دا دنیا رأس کل خطیئت دا طول گناہنو سر دے دے آیات کے دا دنیا یو سو مرغوب سیزنا محبوب سیزنا ذکر شویری جدا دا خلقو پا نظر کے دا دے دا محبت خوشنماخ کارا شویری نو دیر خلق دے ظاہری رونق باندے عاشقان شو آخرت تینا ایشی دا کمو سیزنو نمونہ چدل تاغشتی شویری نو عام طور باندے دا انسانی رغبت او محبت مرکز دی باقی کے دا طول نمخ کے زنانہ ذکر شوی دی ورپسے بیا اولاد دی ذکر چے پا دنیا کے انسان دا سمر سیزنو حاصل اولو فکر کئی داغے اصلی سبب یا زنانوی او یا بچیوی دین رستو سرزر سپینزر او حیوانات او پٹی دا دویم نمبر سیزن دا رغبت تی نو خلاصہ دا کہ اللہ پاک دا دی سیزن محبت طبعی طور باندے دا انسان پزڑ کے اچولے دے او پدے کے دیر حکمتون دی یو حکمت خدا دے کچرے انسانی طبیعت دا دی سیزن محبت تمائل نوے
نو د دنیا دا نظام به درهم برهم وي. د چا څه کارو چې پټي ته ته مشقت یې کو، مزدورۍ لته، کارخانې لته، تجارت لته، خو د دې بچو او د ښځې محبت دی، نو څوک پټي ته روان دی، څوک کارخانې ته روان دی، څوک دفتر ته روان دی. که دا محبت نه په قلار به سړی پروت و. د چا به څه کار و چې خپل دولت یې لګو، نو دا د بچو محبت، د بیبي محبت، دا د دنیا د آبادی او د بقا لپاره الله دا محبت پیدا کړی دی. دویم حکمت پکې دا دی که چېرې د دنیا د نعمتونو سره رغبت او محبت د انسان په زړه کې نه وي، نو د آخرت د نعمت په خوند به څه پوهېدی؟ د آخرت خوند خو جالیدلی نه دی، خو د دنیا د خوندورو څیزونو ته وګوري، نو د جنت د نعمتونو نوم چې وروي هغې کې به نورم خوندي. نو که دا محبت نه وي، نو د نیک عمل کوشش به چا نه کولی، د جنت د حاصلولو کوشش به یې نه وي کړی، د بدو عملونو نه پرهیز به یې نه وي کړی. دریم حکمت د دې دنیا په دې څیزونو کې د انسان په زړه کې د محبت پیدا کولو دپاره دا دی چې د دې څیزونو محبت طبعي طور د انسان په زړه کې پیدا شي، نو په دې د انسان امتحان کیږي چې د دې څیزونو محبت کې مبتلا شي، آخرت یادې که آخرت ایرې. د دې دنیا دا څیزونه د دې حقیقت خدا دی چې دا فانی دي، ختمېدونکي دي. نو د فانی فکر مه کوه، د باقی فکر وکا، د آخرت نعمتونه باقی دی، لا زوال دی. نو خلاصه د کلام دا چې د دنیا لذیذ او مرغوب څیزونه الله په خپل فضل او حکمت د انسان دپاره مزین کړي دي او محبت یې ول زړه کې اچولی دی. حکمتونه دي پکې، د انسان امتحان دی چې دې سرسری او ظاهري مرغوبات څیزونو باندې مبتلا شي، نو اسنه خپل خالق او مالک درنه ایر نشي. نو د دې چیزونو محبت دا به ذریعه جوړه کې د الله د محبت دپاره. او دا چیزونه دا مرغوبات د لارې تیره کاڼې له تا ته نه جوړېږي چې رکاوټ د آخرت دی جوړ شي، بلکې دا د آخرت دپاره سنگ بنیاد که او آخرت له پې آبادي وکړه، د آخرت کامیابي پې حاصله کړه. بعضې خلکو دپاره دا مال او دا بچي عذاب جوړېږي. فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. د کافر مال ډیر دی، بچی ډیر دی، وی په تعجب کې مرازا چې د کافر مال ولې ډیر دی او بچی ولې ډیر دی. انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. الله اراده کړی ده چې په دې مال او په دې بچو ول په دنیا کې عذاب ورکړي. نو خلاصه دا چې د کومو څیزونو محبت د انسان تړه کې اچولی شوې ده دا ورته خشته ښکاري، نو د شریعت مطابق اعتدال سره طلب یې ښه بچي م غواړه، بیبي م غواړه او مال م غواړه، محبت م ورسره وکړه، خو په یو خاص اندازه، په اعتدال کې. آخرت مه ایروه. وی د دنیا د ساز و سامان د دې مثال د اوبو په شانتې دی او د انسان دا زړه د کشتۍ په شانتې دی. نو دا اوبه د کشتۍ لاندې او غیر چاپیره کشتۍ دپاره مفید دي، دا وله پشتي ده او مقصد ته د رسولو ذریعه ده. خو که دا اوبه په دې کشتۍ کې دننه ورلې، دا کشتۍ به دې ډوبه شي. مولانا روم فرمائی آب اندر زیر کشتی پستی است، آب در کشتی ہلاک کشتی است. آب اندر زیر کشتی پستی است،
د دې کشتۍ لاندې دا اوبه دا د دې دپاره پشتی ده او آب در کشتی هلاکې کشتی است اوبه که په کشتۍ کې شوې نو دا کشتۍ دپاره هلاکت دې ډوبېږي نو د دنیا دا محبت د دې زړه نه ګیر چاپېره دې وي کوه محبت خو د زړه نه ګیر چاپېره بهر نو دا دې ستا دې زړه ته پشتي ورکوي او که زړه کې دننه محبت د دنیا راغی نو زړه دې ډوب شو بیا غرق شولی آخر کې الله فرمایي ذالک متاع الحیات الدنیا دا د دنیا متاع ده د دنیا د زندګۍ او د دې نه ډېر ښه الله پاک سره شته د دنیا دا څیزونه دې کې اول حب الشهوات من النساء چې د انسان څیزونه خوښ دي فطرتا طبعا مرغوب دي خوښې دي د هر انسان ورته زړه کېږي نو اول په هغې کې زنانه ده ښځه په دنیا کې د ټولو خواهشاتو منتها ده د دنیا په څیزونو د یو څیز محبت هم د ښځو محبت ته نه رسېږي ډېر څیزونه به دې خوښي خو چې ښځه دې څومره خوښه ده نو دونه به دې بل څیز نه خوښه او د دې په ذریعه په دنیا کې مختلفې فتنې پیدا کېږي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي ما ترکت بعدي فتنة ما نه د پرېښې د ځان نه وروستو یو فتنه اضر علی الرجال من النساء چې هغه ډېر ضرر رسوي نارینهو ته نو د ښځو نه زیاته عظیمه فتنه بله نه ده پاتې خدا الله چې کله د خرابو مقصدونو دپاره زنانه استعمال کې راشي نو د ټولو نه لویه فتنه زنانه ده چې د خراب مقصد دپاره ګرځي او که مقصد د دینه پاکی حاصلول وي د اولاد زیاتول وي نو دا د شریعت په لحاظ باندې مطلوب او ښه څیز دی که د خپل ځان پاکدامنۍ دپاره ښځه غواړي د پیغمبر علیه السلام د امت د زیاتولو دپاره ښځه غواړي نو بهترین څیز دی وغواړه د خدای نه خدای دې ټولو له نیکې بیبیانې ورکړي ځکه حدیث مبارک کې راځي الدنیا متاع دا دنیا متاع دی د استعمال چیز دی وخیر متاعها المرأة الصالحة او بهترین متاع نیکه بیبی ده ان نظر الیها چې دا خپل شوهر ورته نظر وکړي نو سرته په کتو یې دا سړی خوشحاله شي ښځه خپل خاوند په کتو خوشحاله کي وان امرها اطاعته که دا خاوند ورته امر وکړي نو دا ښځه تابعداري وکړي وان غاب عنها او که دا سړی د کوره د خپلې بیبي نه غایب شي حفظته نو دا ښځه حفاظت کوي فی نفسها و ماله د خپل ځان او د خاوند د مال حفاظت کوي یعنی د دنیا د نفع اخشتو چیز دی بهترین چیز دی د نفع په دنیا کې نیکه ښځه خاوند ورته وګوري نو خاوند خوشحاله کی که حکم ورته وکړي نو تابعداري وکړي که دې چې تغیب شي په غیر موجودګۍ کې د خپل ځان او د خاوند د مال حفاظت کوي نو بهترین متاع د ښځه ده کومه ښځه چې 5 وخته لمونځ کوي او د خپل خاوند تابعداري کوي د جنت په کومه دروازه چې ورځي نو ورځي شي ټولې دروازې به ورته کولوي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي حبب الی النساء ما ته د عفت او پاکۍ حاصلولو د وجې نه ښځې ډېرې خوښې دي د پیغمبر علیه السلام ښځې خوښې وې خو د پاکۍ حاصلولو دپاره او د خپل پاک مزاجۍ د وجې نه مې خوشبو خوښه ده د پیغمبر علیه السلام خوشبو خوښه وه
وجعلت قرة عینی الصلاة، او د الله بندګۍ د وجنه د سترګو یخوالی په مانځه کې دی. نو دینه معلومیږي چې په آیات کې د ښځو سره د ډېر محبت د فطري خواهش مذمت په هغه ځای کې دی چې ښځه د خواهش پرستۍ او عیش پرستۍ ذریعه وګرځولی شي. او که چېرې ښځه د دنیا د ودانۍ او د اصلاح او د پاکۍ او د کور ودانۍ او د اولاد د پیدایش او د پرورش ذریعه وګرځولی شي، نو دا شرعي لحاظ باندې محبوب مرغوب او مطلوب عمل دی او ډېرې فایدې دي پکې. نو دغه شان په آیات کې ذکر شوی د نورو څیزونو حالت هم دی. که چېرې د خرابو مقصدونو دپاره ذریعه وګرځولی شي او د دنیا پرستۍ عیش پرستۍ او د نورو مزو حاصلولو ذریعه جوړه کړي شي، نو د انسانانو دا خواهش مذموم او بد دی. او که چېرې دا څیزونه د نیکو مقصدونو دپاره ذریعه وګرځولی شي او د دې د نیکو مقصدونو دپاره خواهش وکړی شي، لکه د زامنو خواهش دې غرض دپاره وکړي چې د دین د غلبې دپاره به مجاهدین پیدا شي. د مال اسونو څاروو او فصلونو خواهش په دې غرض وکړي شي چې دا څیزونه د الله د رضا دپاره، د الله د دین د غلبې دپاره، د الله د بندګانو د نفع او فایدې رسولو دپاره د ضرورت په ځایونو کې خرج کړي شي. نو دا خواهش نه یوازې دا چې محبوب او محمود دی، بلکې د الله د طرف نه د اجر او د ثواب ذریعه هم ده. زین للناس حب الشهوات من النساء، خشته کړي شوي دي خلکو دپاره حب الشهوات، محبت د مشتها څیزونو سره، د مرغوبه څیزونو سره، من النساء چې هغه د بیبیانو نه دي، والبنین او د زامنو نه دي، والقناطیر المقنطرة او خزانې جمع کړي شوي، من الذهب والفضة د سرو زرو د سپینو زرو، والخیل المصومة او اسونه نشاندار. هغه زمانه کې اسونو باندې به کار کېده، اوسني وخت کې د بل شانته موټرې نشاندار چې هغه خپل نشان پې لګېدلي، دا د فلاني صاحب موټر دی، د پاسه پې جنډه لګېدلي خوځي را خوځي، هر چا په خپل موټر خپل نشان لګولي، مخې ته ورګوټې بورډ هم لګېدلي وي چې دا د فلاني موټر دی، لرې نه خلک پیژني. والانعام او چارپایان، والحرث او پټي، ذلک متاع الحیات الدنیا، دا متاع فیده اغشتل د زندگی د دنیا دی. والله عنده حسن المآب، او الله سره د الله په نسبت باندې حسن المآب ډیره ښه ټکانه ده. قل اعنبئکم بخیر من ذلکم، قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعنبئکم، آیا زه خبر درکم تاسو ته بخیر من ذلکم د دین بهترین، للذین اتقوا عند ربهم، هغه خلکو د پاره چې پرهیزګاري کړې ده عند ربهم د دې د رب په نسبت باندې، جنات تجری من تحتها الانهار، باغونه د جنت بی تجری چې جاری بوي، من تحتها الانهار، لاندې د هغې نه نهرونه، خالدین فیها، همیشه بوي دوی په دغې جنتونو کې، په دغې باغونو کې. وازواج مطهرة، خی پاکیزه بیبیانې به وي په جنت کې، د دنیا خیرې به پې نه وي، بیماریانې به پکې نه وي، بدخویي به پکې نه وي، د خپلو خاوندانو نه به رضا وي، خاوندان به ترې نه هم رضا وي، چیړ چاړ او جنګ جګړې به ورسره نه وي. ورضوان من الله، او رضامندي د الله به ورسره وي. والله بصیر بالعباد، الله لیدونکی دی د خپلو بندیانو. پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک خطاب او فرمائے،
چې دې خلکو ته خبر ورکا چې د دنیا دا ناقص او فانی نعمتونه دې خوښ شي دي او مستی په دې باندې. نو د دې نه بهترین نعمتونه ما سره شته چې څوک د الله نه یریږي اب هغوی ته ملاویږي. د جنت باغونه دي، لاندې به نهرونه وي، د هر قسمه ګندګۍ نه به پاک وي، بیبیانې به وي چې هغه به هم د ګندګۍ نه پاکې وي، د الله رضا به وي. د مخکې آیات کې د دنیا دا څیزونه چې الله ذکر کړي چې د خلکو سره محبت دی، نو هغې کې شپږ څیزونه ذکر کړي دي. زینا للناس حب الشهوات من النساء، نمبر کې بیبیان یاد، بیا ورپسې والبنین، نمبر 3 قناطیر مقنطره من الذهب والفضه، سره زر او سپین زر، او والخیل اسونه یاد کړل، والانعام چارپایان او پټي یاد کړل. نو شپږ څیزونه چې یاد کړ د دې په مقابله کې د آخرت په نعمتونو کې صرف 3 څیزونه بیانېږي. اول د جنت باغونه، او دویم پاکې بیبیانې، او دریم د الله رضامندي. او بچی یې ذکر نه کړل، بنین پکې رانغلل. په دنیا کې د انسان د اولاد سره محبت دې دپاره چې دا بچی به زما په کار کې مدد کوي، او د دین رستو چې زه مړ شم نو په دې بچو به مې نوم جمدی وي. نو په آخرت کې د مدد ضرورت نشته چې ته بچی غواړې چې خدای بچی راکړي چې په جنت کې را سره کاروبار کوي، او په جنت کې فنا نشته چې بچی دې له غواړې چې له دې باندې به مې نوم باقي پاتې شي، او په دنیا کې بچی دې له غواړې چې مړ شم نو مال به ورته پاتې شي. نو په جنت کې مرې نه چې مال به دې چاته پاتې، نو په جنت کې بچی څوک نه غواړي. خواهش نشته په جنت کې د بچو. او که فرض کې یو سړی غواړي چې خدای په دې جنت کې بچی راکا، نو حمل، نه ماشوم پیدا کېدل، خرپوسې، غټېدل، زلمې کېدل، دا ټول هر څه په لږ ساعت کې په جنت کې وشي. خو جنت کې څوک بچی نه غواړي. نو دې آیات کې ځکه خدای پاک د بچو ذکر ونه کړ، ازواج مطهرن وې، ازواج مطهرتن، او زامن یې یاد نه کړل. او دارنګ په جنت کې د سرو سپینو سوال به نه کې، دې کې الله ذکر نه کړل. وی دا ځکه چې په دنیا کې سره زر سپین در غواړې نو په دې خو د دنیا ضرورتونه پوره کې، نو په جنت کې خو خرید و فروخ نشته دی، ضرورت ورته نشته دی، بغیر عوضه به هر شی میلاویږي. او جنت کې د سرو سپینو کمی نشته دی. هلته خو یو خښته د سرو زرو بله د سپینو زرو، نو مکان به یې دله جوړ کړي وي. نو د سرو سپینو ذکر یې ځکه ونه کړ، او د اسونو ضرورت دې نشته دی. د اسونو ذکر د دنیا نعمت کې راغی، او جنت کې ذکر د اسونو نه کړ. ځکه چې په جنت کې ته په خپل تخت باندې ناست نو چې کوم خوا مخکې نو تا ته ټول خلک یو شانتې ښکاري. د تلو راتلو د ضرورت نشته. او بعضې روایاتو کې د سفر ضرورت راغلی دی. وایي د جمعې په ورځ باندې عمده اسونه به پیش کړي شي، په هغې به جنتیان سواره شي او یارانو دوستانو له ملاقات له ولاړ شي. نو په جنت کې د اسونو اهمیت نشته، ځکه د جنت په نعمتونو کې د اس ذکر رانغی. او د پټو ضرورت هم نشته. د پټو په دنیا کې نعمتونو کې پټې ذکر شو، او آخرت کې د پټي ضرورت نشته، هر څه به تیار ملاویږي. که یو انصاری صحابي پیغمبر علیه السلام تپوس کوي چې یو سړی د زمیندارۍ شوق کوي، نو وی خدای پاک په جنت کې د ځمکه اړول، په هغې کې تخم اچول، زرغونېدل، فصل غټېدل، ریبل، غوبل کېدل، دانې بیلول را بیلول، دا هر څه په لږ ساعت کې به یو جنتي له دا هر څه خدای پاک وکړي که دې غواړي. بل صحابي وي دا انصار دي، دا زمیندار دي، دا شوق به د دوی وي، دوی به هلته غواړي، موږ هلته دا نه غواړو. قل اعنبئکم بخیر من ذلکم، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعنبئکم، اے خبر در کم تاسو ته بخیر من ذلکم، د دین بهترین نعمتونو، للذین اتقوا عند ربهم، هغه خلکو لپاره چې تقوا پرهیزګاري کړې ده، عند ربهم، د دوی د رب په نسبت باندې، جنات تجری من تحتها الانهار، د جنت باغونه وي چې جاری وي په هغې کې نهرونه،
خالدین فیها ہمیشہ بدوی پدغ جنتی باغونو کی و ازواج مطہرتن دا دی دا پارا بیبیانی وی خی پاکیزا و رضوان من اللہ اور رضا مندی دا اللہ بوی واللہ بصیر بالعباد اللہ لدن کی دا خپلو بندیانو پدغ مخ کی نعمتون دا دنیا کے انعام چار پایان امراغلیو کرن نو پا جنت کی چار پایان تسر پارا غواری غوا میخا گڑا چیلے پیو لغواری مالتا خدا پیو نهرون روان دی نستا غوا میخی گڑا چیلے تا پک ساجت تے نو داغی ذکر زکو نشو الذین یقولون ربنا اغا متقیان بندیان چوئی ربنا ایذا منگ ربا اننا آمنا بے شک منگ ایمان روڑی ری فاغفر لنا نو منگ تبخنو کی ذنوبنا زمنگ دا گناہنو وقنا عذاب النار او منگ دا اور دا عذاب نبچ کے دا دوزخ دا عذاب نبچ کے الصابرین والصادقین دا صبر والا کسان دی اور رشتین دی والقانتین حکم منن کی دی والمنفقین او خرچ کون کی دی دا اللہ پلار کی والمستغفرین او بخن غستن کی دی دا گناہنو بالاسحار دا پیشمنی پا وقت کی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد صدق الله العظيم سورة آل عمران دریم سپارہ اتلسم آیات دے آیات مبارک فضیلتنا پا احادیث کی راغلی دی دا یہودو یو دوان لوی عالمان دا شامنا مدینه منوره تراغلل چه کلا مدینه منوره ترا ارسیدل نخپلو کی یو بل سر خبر کولی ویدا علاقہ دا سدا چی پا تورات کی پیشنگوئی راغل دا چی نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم بعد دے دے کی قیام کی
دین پس دې دوو عالمانو ته چا خبر ورک چې دلته یو بزرگ دی خلق ورته پیغمبر وی نو دا دوه عالمان د پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شو او چې څنګه په پیغمبر علیہ السلام باندې نظر ور پریوته نو د پیغمبر علیہ السلام تمام صفات چې په تورات کې وو د دوی مخې ته راغلل دوی د پیغمبر علیہ السلام خدمت کې حاضر شو او عرض کوي وی ته محمد پیغمبر علیہ السلام او فرمایل او بیا ورته عرض کوي ته احمد یې نو پیغمبر علیہ السلام او فرمایل او زه محمد یما زه احمد یما بیا ورته دوی ویل یو سوال کو که صحیح جواب دی راکه نو در باندې ایمان به راوړو پیغمبر علیہ السلام وی اوکے تپوس دوی سوالو که چې د الله په کتاب کې د ټولو نه لوی شهادت کم یو دی نو د دې سوال په جواب کې دا آیات الله پاک نازل که شهد الله انه لا اله الا هو او دغه دو عالمان په دقه ځای کې مسلمانان شو یو بل حدیث مبارک کې راغلی دی چې د عرفات په میدان کې پیغمبر علیہ السلام د دې آیات تلاوت وکړ نو ورپسې او فرمایل وانا علی ذلک من الشاهدین یا رب اے ربا پدې باندې زه هم د شهادت کوونکو نه یم کم بنده چې د دې آیات تلاوت وکي نو ورپسې دې ووایي چې وانا علی ذلک من الشاهدین نو چې چا داسې وویل الله پاک د قیامت فرض فرشتو ته فرمایي زما بنده یو عهد کړی دی یو وعده کړی ده او زه د وعدې پوره کولو کې د ټولو نه زیات پوره کوونکی یم دې وجې نه زما دا بنده جنت ته داخل کې ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی چې کم بندا د هر فرض مانځنه رستو آیت الکرسی ورپسې شهد الله آیات او بیا قل اللهم مالک الملک بغیر حساب پورې اولولی الله به د ټول گناهونه معاف کی او په جنت کې به ځای ورکي او یا حاجتونه به الله پوره کی چې په هغې کې د ټولو نه کم حاجت د مغفرت دی هر فرض مانځنه رستو آیات الکرسی ورپسې شهد الله آیات ورپسې قل اللهم مالک الملک بغیر حساب پورې هر فرض مانځنه رستو چې د دې آیاتونو تلاوت چا وکړ الله به ټول گناهونه معاف کی جنت کې به ځای ورکي او یا حاجتونه به الله پوره کی چې په هغې کې د ټولو نه ورکوټ او کم از کم حاجت هغه مغفرت دی چې لوی حاجتونه به شي شهد الله انه لا اله الا هو شهادت کړی دی الله پاک گواہی کړی دی الله پاک آسمانی کتابونو کې مضمون الله را لېږلی دی شهادت یې را لېږلی چې الله یو دی د الله یووالی داسې مسله ده
چې تمام پیغمبران دنیا ته تشریف راوړي دي ناغي ټولو د الله یووالی بیان کړی دی په خپله باندې الله پاک هم شهادت کوي او فرشتي هم شهادت کوي او اهل علم عالمان هم شهادت کوي نو د الله شهادت بطور مجاز دی مطلب دا چې د الله ذات او صفات او د الله دا ټول مخلوق په دې باندې گواه دي چې الله یو دی وی د ځمکې د شین بوټي چې راوځي نو هغه وایي چې وحده لا شریک له الله یو دی څوک ولا شریک نشته دی هر گیا ہے کہ الزمین روید وحده لا شریک له گوید هر گیا و شین بوټي چې د ځمکې نه راوځي وحده لا شریک له گوید دا شنه بوټي په دې کې د الله یووالی معلومیږي د ونې دې پاڼو ته وګوره نو دا ونه د دې ځمکې نه اوبه او خوراک جذب کړي نو په دې لرګي کې کم پیپونه لګېدلي دي چې په دې تنه کې دا اوبه داسې په بره روانې دي او بیا دې شاخونو ته لاړې شي او د شاخونو نه دې پاڼې ته لاړې شي او په دې پاڼه کې دا نري نري رګونه دي په دې رګونو کې دا اوبه خیږي دا ورته څوک خیږي که دا ونه کټ شي نو په یو ورځ کې بیا دا پاڼې اوچې شي او ذره ذره به شي خو چې په ځمکه کې ولاړه ده جمدی ده د ځمکې نه اوبه راکاږي او د ونې اخري سر کې اوچتې سوکړی ته دې پاڼې دې سوکې سوکې ته اوبه رسي دا څوک رسي دا الله برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفتر است معرفت کردگار ہر یو پانا دا اللہ دا معرفت یو لوی لوی دفتر دی وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد ہر یو شیز کے دا اللہ دا وجود دا وحدانیت علامے پرتی دی نو دا اللہ پاک شہادت دا بطور مجاز دے دا اللہ ذات دا اللہ صفات اور دا طول مخلوق دا اللہ دا وحدانیت واضح نشانات کی دا دین علاوہ دا اللہ دا طرف نہ راغل پیغمبران او آسمانی کتابنا دا ان دا اللہ دا وحدانیت شاہدان دی نو دا طول چیزونا دا اللہ دا طرف نہ پدے خبر شہادت کئی چی دا عبادت لائق صرف یو اللہ دویم شہادت دا فرشتو دے چی دا اللہ مقرب مخلوق دے او لا یعصون اللہ ما امرهم نافرمانی نہ کئی دا اللہ دا حکم چی کم حکم و تعالی کرے بس برابر تابدار دی دریم شہادت دا اہل علم دی دا اہل علم نا مراد پیغمبران علیہم السلام او عام علماء اسلام دی امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکی او تفسیر ابن کثیر لکی کہ پدی کی دا علماء دیر لوی فضیلت تے کہ اللہ پاک د دوی شهادت د خپل شهادت سره او د فرشتو د شهادت سره یو ځای ذکر کړی دی نو په دې کې د عالمانو فضیلت دی
اهل علم د دین مطلق اغا خلق مراد کیدی شي چې علمی اصول باندې صحیح نظر اوکی، کائنات عالم کے سوچ فکر اوکی او دا اللہ دا وحدانیت علم حاصل کی، اگرچہ باضابطہ عالم نوی. نو دے آیات کے دا اللہ دا خپل شہادت سرا، دا فرشتو دا شہادت سرا، دا عالمان شہادت یوزے کر. شاہد اللہ ہو، اللہ گواہی کئی. دس گواہی کئی دے مضمون گواہی کئی کہ انہو لا الہ الا ہو، کہ نشتر لائق دا عبادت بغیر دا اللہ نا. والملائکتو او فرشتی ہم شہادت کئی، وَأُولُو الْعِلْمِ او خاوندان دا علم ہم شہادت کئی کہ دا عبادت لائق بغیر دا اللہ نہ بل سوک نشتا. نو دا فرشتے پخپل ذکر او پخپل تسبیح کے گواہی کئی. فرشتے ار وقت کے لگیا دی ذکر کئی تسبیح ہوئی. او اہل علم پخپل تقریرونو کے شہادت کئی، پخپل تقریراتو کے، پخپل تحریراتو کے، پلکلو کے، پویلو کے گواہی کے کہ لائق دا عبادت بل سوک نشتا. قائما بالقسط، دا اللہ قائم دے پا انصاف سرا، حاکم دے پا انصاف سرا. اللہ پاک قائم بالقسط، حاکم دے پا انصاف سرا. اللہ انصاف کئی، چا سر زیادتے و ظلم نہ کئی. لا الہ الا هو العزیز الحکیم، نشتر لائق دا عبادت او بندگے الا هو العزیز الحکیم، مگر دغز ذات چه زبردست دے او حکمت والا دے. دا ذات زبردست دے، حکمت والا دے. ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین مقبول دین دا اللہ پر نسبانے الاسلام، اسلام نے. دین ستوئی دا دین معنی طریقہ، لارا، روش. دا قرآن پہ اصطلاح کے لفظ دین دا آدم علیہ السلام نا تر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے دا تمام پیغمبرانو چے کم طریقہ، کم اصول او کم احکام دی، نو دقیت دین ویدی شی. دا طول پیغمبرانو پا شریک باندے اصول او احکام دا دین. او لفظ دا شریعت یا دا منہاج یا لفظ دا مذہب دا فروعی احکام تویلی شی. فروعی احکام یہ مختلف زمانوں کے مختلف امتنوں کے را روان دے، نو دیتا مذہب وی، شریعت وی، منہاج ورتوی. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، اللہ ستاسو دا پارا دین جاری کرے لے، یہ وصیت پاغی باندے کرے لے. نوح علیہ السلام اور نور پیغمبرانو دویتا پی وصیت شوی، دویم وصیت کرے لے. دے وصیت شوی دے مخ کے نوح علیہ السلام تا اور بیا نور پیغمبرانو تا. نو دینا معلومی گی کہ دین دا طولو پیغمبرانو یو، دا اللہ ذات جامع دا کمالاتو دے، دا تمام نقصانونو نا پاک دے، دا اللہ نا غیر دا عبادت لائق نشتا. پا دے خبر باندے
د زړه نه ایمان او په ژبه اقرار. قیامت ورځ حق ده، حساب کتاب وی، جزا سزا وی، جنت دوزخ وی، دا په زړه باندې منل او په ژبه اقرار کول. او د الله له طرفه را لېږلی شوي هر نبی او رسول هغه چې کوم احکام راوړي دي دا صحیح او برحق دي، دې ته ایمان وایي. لفظ د اسلام د دې خپله معنی الله ته ځان سپارل، ځان د الله تابع کول. د دې معنی په اعتبار باندې هر نبی او رسول د هغه په زمانه کې چې کومو خلکو ایمان راوړی دی، راوړلی شوي احکام یې منلي دي، دې ټولو ته مسلم یا مسلمان وایي. او د دوی دین اسلام و. د دې معنی تر مخه نوح علیہ السلام فرمائی وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، ما ته امر شوی دی چې زه د مسلمانانو نشم. ابراهیم علیہ السلام وی ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امة مسلمة لك. رب من اگرزوا تابدار ستا، مسلمین لکا ستا تابدار، ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، زمن پا اولاد کم ستا تابدار امت اگرزوا. عیسیٰ علیہ السلام خپل حواریین تفرمائی واشهد بأننا مسلمون. نو پخوانی پیغمبران هغوی ټول په دین اسلامو، او کله دا لفظ خصوصیت سره زمنګ دین او شریعت دپاره استعمالیږي چې د ټولو نه رستو په نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم نازل دی، او دې سره مخکینی شریعتونه ټول منسوخ شوي دي، او دا شریعت دا دین به تر قیامت وي. نو د دې معنی په اعتبار دا لفظ صرف دین محمدی دپاره، امت محمدیه دپاره مخصوص شو. نو دینه مخکې هر زمانه کې چې پیغمبران راغلي دي، احکام یې راوړي دي، په هغې ایمان راوړل، د هغې د حکم تعمیل کول، دا په دقه وخت کې اسلام و. نو د نوح علیہ السلام په زمانه کې دین مقبول هغه و چې نوح علیہ السلام راوړی و. د ابراهیم علیہ السلام په زمانه کې دین مقبول هغه و چې ابراهیم علیہ السلام راوړی و. د موسی علیہ السلام په زمانه کې دین مقبول او اسلام هغه و چې موسی علیہ السلام راوړی و، په تورات کې لیکلی و. د عیسی علیہ السلام په زمانه کې اسلام او دین مقبول هغه و چې هغه عیسی علیہ السلام راوړی و په انجیل کې و. او په آخر کې خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اسلام هغه دی کوم چې محمد رسول الله راوړی دی صلی الله علیه وسلم. خلاصه دا چې هر نبی په خپله زمانه کې کوم دین راوړی و دقه اسلام او عند الله مقبول، او بیا پرله پسې دغه دینونه منسوخ شو، او اخیری دین د محمد رسول الله دا ناسخ شو، تر قیامت به وي. نو مخکینی دینونه په خپل وخت کې ټیکو، اوس منسوخ شوي دي. نو دین اسلام دا د الله په نزد مقبول ترین دین، د الله پسندیده دین دی، او د دې نه غیر بل دین که څوک غواړي فلن یقبل منه، هغه دین به چرې هم قبول نشي. ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، چا چې طلب که غیر د اسلام نه بل دین، هغه به ترې قبول نشي. نو په دې آیات کې د ملحدانو د نظریې جرړه اوزي. هغوی کوشش کوي په اسلام کې د روادارۍ، او رواداری دې ته وایي
چې کفر هم چلوا اسلام هم چلوا دا ټول حق دی کفر او اسلام یو کوي لکه اکبر بادشاہ دین الہی په نوم باندې یو نظریه پیش کړله او پاغه کې هندو مسلمان یو کړو د هندو د مسلمان ترمنځ نکاح جایز شوله دربار ته چې بادشاہ ته به سجده کې او داسې نورې ډېرې خبرې د ځانه جوړې کې نوم یې وله کېښود دین الهي او ارسو کې پکې خوشحالول هندو هم پکې خوشحاله وی سیک به هم خوشحالی او مسلمان هم خوشحالی نو دا به برای نام مسلمانی چې په دې خوشحالي مسلمان نه دی دغه خلک وی په دنیا کې هر مذهب که یهودیت ته که نصرانیت ته که بتپرستی ده هر یو نجات ذریعه ده وی نیک عمل کوه خپل اخلاق چلوه نو په حقیقت کې دا د اسلام د جرړې استو کوشش دی د دغه خلکو په نظر کې د اسلام اړو حقیقت نشته دا یو خیالي چیز دی نو دغه خلک د الله د حکم نه باغیان دي حقیقت کې دین اسلام د الله خوښ دی دا نور دینونه دا نور ازمونه دا نور نظامونه دا مردود دی دا نور بندیانو جوړ کړي نظامونه دي دا د خدای خوښ نه دی او دا چلیږي نه او په دنیا کې ته فساد جوړیږي کراچۍ کې پخوا مولانا احتشام الحق تانوی رحمت الله علیه تقریر کړی نو په تقریر کې یو مثال ویلو وی د یونان د خلکو پوزې ډېرې خشتري نه پاکستان کې چې یو سړی یونان ته ځي راځي یو پاکستانی اشنا ته چې اشنا زه یونان ته ځم نو زه به تاله د یونان نه یو خشته پوزه راوړم او ستا دا پوزه دا به لرې کې دا یونان خشته پوزه به پې ولګې هغه به ورته چې زما دا پوزه چې هر څنګه ده زه پې ساخ اخلم زه د یونان په پوزه څه کوم زما دا خپله پوزه په دې ساه اخلم خو پردی ده دا مثال چا راوړه علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه ته وی چې داسې مثال هغه ته دا مثال غلط دی وی دا پاکستانی دی ورته وایي چې زما خپله پوزه د یونان د پوزې نه ډېر چنده بهتره ښکلې ده زه د یونان په پوزه څه کوم زما خپله پوزه ډېره خشته ده مثال دی یونان سره به خپل یو نظام وي هغه نه به پې ځان روکي خو د خدای په نیز دغه نظام ښکلی نه دی دغه خشته او د کامیابۍ نظام نه دی موږ له چې الله کم اسلامي نظام را کړی دی دا د تمام دنیا د ازمونو نه د نظامونو نه ډېر خشته دی زموږ دغه نظام ته څه ضرورت دی زموږ ښکلی نظام د اسلام دی زه په هغې نظام څه کوم ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه د یونان پوزه د خلک ځان سره سنبال کړي هغې ته به ښکلې ښکاري موږ ته د یونان پوزه ښکلې نه ښکاري الله په خپل قدرت چې موږ له کومه پوزه جوړه کړې دا خشته ده دې ته د بل چا پوزې نه رسېږي موږ له چې کوم نظام دین اسلام الله جوړ کړی دا خشته دی بل نظام خشته نه دی هر چا ته خپل محبوب ښکلی ښکاري نو د دغه خلکو محبوب به دغه نظام وي خو زموږ محبوب دین اسلام دی وایي چاته به څه چاته به څه ښکاري ما ته اشنا هم هر څه ته ښکاري نو دین اسلام زموږ اشنا دی دا زموږ محبوب دین دی موږ ته هم هر څه ښکاري ان الدین عند الله الاسلام بے شک مقبول ترین دین دا اللہ پنیز باندے دین اسلام نے وما اختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم اختلاف نہ دے کرے الذین اغی خلقو اوتوا الکتاب چی کتاب و تور کرے شوی دے الا من بعد ما جاءهم العلم مگر رستو دا دین چی دویتا علم راغی خپوی و ترالنو دا غین رستو اختلاف کرے دے ولی اختلاف کړی دی بغیم بینهم د وجه د زد او سرکشۍ نه په خپل منځ کې زد د سرکشي د حسد دی
ومن یکفر بآیات اللہ اغا سوک چی کفر کی پا آیاتنو دا اللہ دا آیاتنو نا انکارو کی فإن اللہ سریع الحساب پس بے شک اللہ پاک جلد حساب کتاب کو ان کے دے کہ کفر یو کو اللہ بے حساب کتابو کی ضرب ورل سزاور کی ومن یکفر بآیات اللہ اگر سوک چی دا اللہ دا آیاتنو نا انکار کی فإن اللہ سریع الحساب پس بے شک اللہ پاک جلد حساب کتاب کا ان کے لئے اول خوچ بندم ورشی نو دے چے برزخ تورشی قبر تورشی نو پدق دے کے حساب کتاب شروع شی فرشتے راشی و تپوستے کئی نو کدے نیک انسانو دا شریعت پابندی کرے را نو پخکل رنگ کے فرشتے راشی او دا نیک اعمال دا خشت شکل کے راشی و گیر چا پیرا ولاڑی دا مڑی خوشحالی او کدا مڑی بد عملو نو دا بد عملون دا بلاگانو پا شکل کے راشی او دا عذاب فرشتے راشی والتا کول وسر شروع کی نو اجمالی امتحان او حساب کتاب او سزا قبر کی شروع شی او تفصیلی حساب قیامت کے او دا حساب کتاب پا وقت کے بیا مکمل فیصلہ بوشی چی دے بکم الاخت دی نو دوزخ کے بکم مقام دا دی او تو خولی شی فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ کچر دویتا سر جگڑ کئی فَقُلْ نَتُوَتُو فرمایا أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ ما تابع کردی قل ذات وجہ مخ مراد ذات فقل او فرمائے اسلمتو ما تابع کردی وجہیا قل مخ قل ذات للہ اللہ لرا ومن اتبعن او اغسوک چیزا ما تابع دار دینا اغوین دا اللہ تابع دار وقل للذین اوتوا الکتاب او فرمائے اغی خلقتا چی ورکلے شوی دے اغی تا کتاب والامیین او دے امیین تا موایا مشرکان دا عربو دا امیین ان پڑ خلق ویدی تا موایا اسلمتم آیا تاسو تابدار کے گئے دا اللہ اسلمتم آیا تاسو اسلام قبلوے فَإِنْ أَسْلَمُوا پس کچری دوی اسلام قبول کو فقد احتدو نو دی بپلار دا ہدایت باندی شی کہ اسلام قبول کو نو پلار دا ہدایت او کہ اسلام قبول نہ نو بیا خطا دی وی پیغمبر علیہ السلام دے کافر توویل اسلمو اسلام قبول کے دے عیسائیان تو اسلام قبول کے ناغیوتا قد اسلمنا اسلام ہم قبول کرے دے وہ پیغمبر علیہ السلام کو پوئے دو کہ دا تشفخلے خبر دا زرننا دا پیغمبر علیہ السلام تی کذبتم دروغ وائے کیف یصح اسلامکم ستاسو اسلام بسنگ سیشی وانتم تثبتون للہ ولدا تاسو خو اللہ لا بچی ثابت ہوئے زامن لنا ولا یاد ہوئے وتعبدون الصلیب او تاسو دا صلیب عبادت کوئے وتأکلون الخنزیر خنزیر غوخم خورے او بیان وے کہ اسلمنا تشپخ لے اسلام وے دروغ وائے کذبتم دروغم ہوئے فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا کچر دوی اسلام قبول کو نو دیو پلار دا ہدایت شی وَإِن تَوَلَّوْا او کچر دوی مخوالو دا اللہ دا حکم منلونا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغ پس بے شکستا پزی مباندے حق رسولو تبلیغ دے کڑے دے غالد اخلاص را واللہ بصیر بالعباد اللہ لیدن کے دے دخپلو بندیانو نو تپوس باتی کئی چی بند سری کری دی نیک عمل دی کری دی
که بد دې کړی دی اسلام دې قبول کړو که کفر دې قبول کړو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.